السلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو او عزتمندو اوریدونکو د تیر ورځو کې په مفکوره کې د پښتو فلم او آرټ په حقله یو سیمینار شو. په دې سیمینار کې ډیرو پوهانو برخه واخیسته. د دې تابع کړي وه مفکورې چې د هغې مشر دی ښاغلی حیات روغانی صاحب او ورسره د کلچر ډیپارټمنټ اسسټنټ ډایرکټر محمد ریاض صاحب هم ملګری و. په دې دستور کې فلم سره تعلق لرونکو خلکو هم شرکت وکړو او ورسره ورسره ډیرو پوهانو د فلمی نړۍ په هکله خپل نظر څرګند کړو. په دې هکله موږ تاسو لپاره یو خصوصي رپورټ تیار کړی دی. په دې کې به د پښتو فلم او آرټ په هکله پوهان خبرې ترېم کوي. تاسو به ورسره ورسره د پښتو فلمونو رنگارنګ بروشرې رنگارنګ پوسټرې او ورسره ډایلاګونه او نغمې هم اوري. نو راځئ چې د دې پروګرام نه خوندونه واخلو. میرا پروانا آئے گا اکبر خانا کہہ دوں گی جہانگیر خانا پخیر آغلی یا قربان د مرګ او د ژوند دا فلم زما او د شهزاده تر منځه دی او په دې فلم کې به د ژوند او د مرګ فیصله م زه او شهزاده کو. بس بس پیوګه خونه د نډیو چې چورینی به چوریا زه او زما خاندان خو خونه د اور لمبې دي. کوشش کرے دے پختو سنیما چکم دا آگا ریکارڈ کی داغے تاریخ اگر ریکارڈ کی ریکارڈ باندھرا ہو جی یو دے پختانہ فلموں پنڑے کی اور یو دے پختو سنیما تحقیق تنقید نڈمبے کرم دا وی نور ډیر کارونه دي. ته بخښري په دې روان کال کې 2023 کې هغه سره کینو دا وی په ګراموفون باندې با زړې سندرې ورو زه هغه د خاص کوم ډېر په درنوي باندې حاج استم خان دا چې هغه راشي مونږ ته وای د پښتو فلمونو کتاب لیکل هغه ولې زړه وګړل دې راغون څنګه کو او څه هیله لري پراتم کې کې محترم حاج استم خان بیا ما که په فلم باندې کار کړی دی او کتاب می لیکل دی پښتو فلمونو تاریخ تحقیق او تنقید المیه دا ما دا پارا گران کار داو چه ما فلم نده کتلی دیر کم فلمونه میلی دلی دی سو خوب کل چه دا پختو فلمونه شروع شو نو آغا وقت که مونگا نه خار لی دلی و دا کلو خلقو او نه را سر پیسی وی چه مونگ را شو فلم گورو تاسو باورو لدی دا یوسف خان شروانو زمان خیال چه دا چه تا لس کال پس اولا گید نو مونگا بیا و دی پکچر آو سلیما که کتلی و بیا ما دا سوچ کو چه یرا اور یہ دل بمی چی پختو فلمونا پسونو جوڑ شوی دی خو پا دے باندے ڈاکٹر رانیم خلیل سے با کار کردے دے اللہ دے خوشحال ساتھی اگا پختانا پا فلمی نڑے کے یو کتابی لکل دے خو کل کل بے ما تا یہ چستا کتاب تا انتظار دے چی دا با کل راشی بنیادی وجہ دا چی ما دری کالا مسلسل دری کالا پورا دری کالا زه لاهور ته تلی ما او فلم ساز هدایتکار یا اداکار په بنو کې دی او که په دیر کې دی او باجوړ کې دی او که سوات کې دی ما به کوشش دا کولو چې د هر چا سره په خپله میلو شم چې زه حقیقي معلومات راغونډ کړم او هغې ته بیا زه کتابي شکل ورکم. د اورېدو خبره ده امان صاحب ناست دی مخلص صاحب هم ناست دی بیا رشدي صاحب چې زه به دا وایم چې په فلم کې پی ایچ ڈی کړی ده نو بې ځایه به نه نو د دې په مخ کې که زه ځان ایکس ماهر وګڼم د پښتو د فلم لاین نو هغه به هسې د بې ځایه خبره به وي. په هر حال یو کوشش مې وکړو نو اندازه ولګېده چې د پښتو فلمونه به مونږ یاد کړو چې دا 1300 فلمونه جوړ شوي دي. په دې کې دا 300 فلمونه نه دی ریلیز شوي خو 1386 فلمونه دي. خو دا یو نیم زر فلمونه چې دي نو دا د سینما پردې ته راغلي دي او خلکو لیدلي دي. جدرا د سرپنچ دا پیغام دی چې جانو بې ګناه دی
چې هغه پانسی نه کې سرپنچ څوک دی چې په ما باندې حکم خرڅوي د دې جیل مالک سیم سرپنچ نه دی خپل سړونو کې ساتلې ده زه ډېر په درناوي باندې ډېر په احترام باندې خواست کوم محترم ډاکټر حنیف خلیل ته چې هغه راشي او زموږ سره مخاطب شي بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ د بحث موضوع خو دا اوس مهاله پښتو سینما وخکاره خبره ده چې د اوس مهاله سینما سره به د پخوانی سینما تذکره هم کیږي او چې کله مونږ پښتو سینما یادو نو د پښتنو ذکر به هم کیږي چې د سینما سره تعلق وي کله چې مونږ د پښتو سینما او پښتانه په نظر کې ساتو خبره کوو نو مونږ د یو پښتنه مخې ته ودرېږي چې زمونږ د پښتانه چې د سینما سره متعلقه څومره میدانونه دي په هغې کې چې کوم صلاحیتونه لري هغه ټول صلاحیتونه د بل چا په کار راغلي دي ځکه چې د پښتنو خپله سینما ونه د پښتنو سره زه د هغه دور خبره کوم چې پښتنو خپل صلاحیتونه نورو سینماګانو ته وربخل په هغه وخت کې مونږ سره خپله سینما نه وه خپل ماحول نه خپل وسایل نه خپل اسانۍ نه وې چې د پښتنو صلاحیتونه د پښتو سینما په کاته کې راغلي وي نو په اته شپېتم کې بیا زموږ د دوه منصوبې ناکام شوې ګلسانګې والا هم کله خزان کله بهار والا هم او دې سره سره په دې لاهور کې یو ډېر لوی سړی و میر عبدالصمد خان په انفارمیشن کې ملازم و افسر و په هغې کې نو میر عبدالصمد خان به رحیم ګل سره وخت په وخت په دې خبره کوله چې پښتو کې به رحیم ګل د کوهار ډېر لوی ناول نګار و په فلم کې هم د هغه یو خپل کردار دی عجب خان افریدی چې کوم ړومبی فلم و هغه ادم خان درخان یو ځینې زاړه فلمونه چې دی هغه رحیم ګل جوړ کړي و نو دې میر عبدالصمد او رحیم ګل به ډېر وخت تبصرې کولې چې پښتو کې فلم جوړول پکار دي خو نه کامیابېدل بیا چې کله کامیاب شو پښتانه په خپله سینما کې په دې وطن کې نو هغه د یوسف خان شیربانو نه باقاعده آغاز وشو ځکه چې کله خزان کله بهار چې دی هغه پاتې شو نو بیا هم زموږ آغاز د ډېر باصلاحیت او د ډېر اوچت معیار نه وشو ګورئ د علي حیدر جوشي صاحب په هغه دور کې د ټول نه د اوچت لیول لیکوالو په دې سوشل موضوعاتو باندې دا یوسف خان شیربانو خو کیسه وه چې هغوی چېرته د فارسی د کتاب نه راخیستې وه او بیا پې باندې منظوم داستان لیکلې او بیا هغه فلم شو خو دا ده چې هغه فلم کې د بدر منیر او د نعمت سرحدي اکټنګ اگر چې بدر منیر دې نه مخکې کار کړی و جہاں برس گرتے ہیں وغیرہ وغیرہ یو دو فلمونو کې کار کړی یاسمین هم وه او نعمت سرحدي نو دوی بیا یو ډېر اوچت آغاز وکړو د یو ډېر اوچت سټینډرډ نه یو ډېر معیاري هغې کې د بدر منیر اداکاری ته سړی حیران شي دومره اوریجنل اداکار دی چې بدر منیر په خپله یاسمین خان هم تمام زه بدماش یم زما پلار بدماش و زما نیکه بدماش دی مونږ خاندانی بدماشان وو تمام مقصد دا دی چې شروع زمونږ بیا ډېره ښه وشوه او دا دسمبر او یایم کې دا فلم ریلیز شو ډیر زر ورپسې د امان صاحب دی فلم در خیبر چې راغلو نو ټول ټیم بدل و د یوسف خان شیربانو د ټیم کسان ټول بدل او دا ټول بدل دلته آصف خان هیرو راغلو امان صاحب ویلن راغلو خو بیا هیرو شي یونس کیسی به طور شاعر راغلو ړومبی فلم یو ګلنار بیګم به طور سندرغاړې راغله ړومبی فلم یو عمر دراز خلیل ړومبی فلم و د ډیرو خلکو او بلکې د دې ډایرکټر هم شاید چې ممتاز علی خان صاحب و د هغه ړومبی فلم و د بلا خلکو ړومبی فلم و هغه ړومبی شخصیت چې راغلو شاید جمیل بابر هم په دې کې و په ړومبی فلم کې و در خیبر کې چېرته یو انګریز وي پکې نو دا بیا دومره معیاري فلم مونږ سره راغلو خو دا ده چې زمونږ هغه معیار برقرار پاتې نه شو مانا دا خبره لږ اوږده شو زه رالنډومه چې زمونږ پښتون سینما نشته نو زمونږ هغه چې کوم صلاحیتونه و کوم معیار و هغه زمونږ پېژندګلو جوړه نه شوه دغه ده او یاو د یو یو درې او یو څلور او یو پنځه او یا نه پس چې بیا دغه فلمونه شروع شو آصف خان صاحب و بدر منیر و بیا یو فلم جوړ شو اوربل هغې کې دواړه
اسف خان او بدر منیر دواړه یو ځای شو په فرست ټایم باندې. بدر منیر پلار او اسف خان چې کوم دی په کې زوی، هغه فلم هم تاسو کتلې ده، کمال فلم دی. اوس هم چې تاسو ګورئ زمونږ د هغه وخت فلمونه که موږ راواخلو او موږ وګورو، تاسو پر رب یقین وکړئ چې د دلیپ کمار فلم تاسو راخلئ، د هندوستان کوم فلمونه چې راخلئ بلیک اینڈ وایټ، هغه دلته زما د فلم سره تاسو کیدئ. زما فلم به ان شاء الله چې په یو سیز باندې کم نه وي، په موسیقۍ به کم نه وي، په اداکاری به کم نه وي، په ډایرکشن به کم نه وي، په هنرمندانو به کم نه وي. بیا یو دور داسې راغی رو دا پنځات یو اتیا نه دیخوا چې کوم دور راغی، هغه بیا سجیبه شان دور راغی. ما ته به هغه وخت خو خیر موږ فلمونه کتلي، ما ټول تقریبا په سینما باندې پنځلس فلمونه به نه وي کتلي. نو ډیرو ملګرو نه به ما دا اورېدل چې یاره موږ د پښتو فلم د بخښنه غواړم خو خویندې ناستې زموږ وایي د سکس دپاره یې ګورو. له بده مرغه به هنرمنده اداکاره به د اردو وه، خو دلته بیا پښتو کې موږ ته داسې ښودله چې خلک به هغه فلم انټرټین کولو لپاره به دلته راتلل چې بوی د پښتو فلم کې داسې ډانسونه دي، د پښتو فلم کې چې داسې کېږي، او د پښتو فلم کې دا هغه د پښتو فلم دومره بدنام شو. تاسو پر رب یقین وکړئ چې سینما د پښتو د فلم په دغه دوران کې ورو خالی شوه. هغې نه پس بیا یو دور راغی د نسیم خان صاحب، الله دې وبخښي، یو ښه ډایرکټر و، قلم او کلاشنکوف یو فلم یې جوړ کړ، رواج یې جوړ کړ، او بلا داسې فلمونه چې هغه ډېر ښه فلمونه خلکو وکتل، خلکو خوښ کړل. خو د بدقسمتۍ نه په هغې کې یو څیز را روان و چې بدماشي، دمه او شراب، او چې هغه ټاپک او هغه موضوع د پښتو په فلم کې شروع شوې ده د پنځه اتیا نه یا د نوي نه دیخوا، نو تر ننه پورې هم هغه څیز چلیږي که ګټ وپئ ټوپک او تمانچه او کلاشنکو په ډزې ډوزي. وایي چې سلو سړو ته په غاړه کې پړی واچوي، نو هېڅوک به هم دنه دا تپوس ونه کړي چې دا ولې. خو چې یوه جینۍ د لاسه ونیسي نو بیا شک را پیدا شي. وایي مونږ ګوره که تاج هم په سر کې کنه، نو د مار نه په سوړه نه شي پټېدی. دا خو لا سپینه واوره ده، والله که د قبر په خاوره کې هم رانه خلاص شي. هر کیس مینیمم چې کوم تعداد و څلور ویل نه به لازم په فلم د فلم په سندره کې به و څلورې والا مونږ یاړو لس کوو نه دولس کوو نه پنځلس کوو درې ردمونه واره نه وشو، یو هارمونیم نه اته شو، یو رباب نه شو. دا شانتې کیبورډونه نو د یوې غانې کې به کم از کم پنځلس شل روحونه شامل شو، د هغې هغه احساسات به پکې شامل شو. هارمونیم، رباب، تبلا، څومره انسټرومنټس چې دي دا بذات خود هیڅ شی نه دی. په دې کې خو غږ پیدا کولو دا خو د فنکار کار دی، پیشکار کار دی. خو بیا هغه فنکار صرف دا انسټرومنټس غږی نه، بلکې د دې فنکار د دې هنرمند هغه احساسات او جذبات په هغې کې شامل دي. نو په یوه سندره کې به کم از کم د لس پنځلسو کسانو هغه احساسات او جذبات هغه محنت په پکې شامل و، نو هغه ګانه به رچاو شوه، هغه ګانې به یو خوند را پیدا کړ. دا خو در ته هغه چی ده چې د خبرې کوم، ما ته اوس هم حکم وشو د ارباب اعلی د طرف نه چې د اختصار نه په کار اخلي، نه دا هغه اختصار د مختصر کوم چې په هغه پخوانی موسیقۍ چې موږ ورته وایو په هغې کې چې هغه کم کیفیت و، په هغې کې چې کم کشش و، هغه پرکیف چې و، نو د هغې په وجوهاتو کې یو غټه وجه دا وه چې په هغې کې به د لس پنځلسو کسانو احساسات، جذبات به پکې شامل و، بیا به د هغې نه بعد هغه سندره جوړه شوه. دا خو موږ د هغه دور هغه چی ده چې د خبرې وکړې چې د لیلا مجنونو، بیا اسف خان شیربانو، د هغې نه بعد بیا دره خبر نه والا، او دا تر دغه دوره پورې دا ما وړه غونته کې ده، د هغې چې کوم هغه احاطه وه هغه ما وکړه. ځان سره ولې دشمني کوي پخپلا، ځان دشمنا، ځان سره ولې دشمني کوي پخپلا، زه یم بډ بلبلا را غیر نادانا. خپل رور ته زما د سلیم راز بابا نخښه ده، دا خواست کوم محمد اشرف سلیم ده چې هغه راشي او په هغه سکرپټ باندې موږ ته معمولي وپېژندلو کې زیات وخت نه اخلي. د پاکستان دننه چې کوم فلم د پاکستاني ریاست کې چې کوم د پښتو فلم جوړ شوی و، لومبې
ناغا یوسف خان شیربانو په 70s کې هغه راغلی دی. نو د ممبئی او د لاور ترمنځ یو هڅه یو کوشش هغه بل هم شوی و چې هغه صرف روخان یوسفزي هایلایټ کړی دی او هغه خلکو ته په ډاګه کړی نه کې. یو خو د راز بابا د فکشن د اړخ مخې ته راغلی دی، بل طاهر اثر افریدي چې طاهر افریدي چې کوم دیم د افسانې او شاعرۍ سره سره په دغه زمانه کې هر لږ د ځوانانو ټول د شل 15 کلونو دیم د هیروتوب یو شوق و کیدی شي دی په کې دا کار هم کړی وي. خو بهر حال هیدری پروډکشنز چې کوم دی د کراچۍ یو سرمایه کار او سرمایه دار و منصور هیدری د غنوم و او دی د دې فلم ډایرکټر هم و پروډوسر هم و. دا ګلسانګه په نوم باندې دا فلم جوړ شوی و او خلک وایي چې یاره بول فلم راغی شوی منصور دا وکړل او تانیسي آواز دی او نسایي آواز دی او د ښځو آواز دی او د ښځو غږ دی. که چېرته ګلسانګه فلم جوړ شوی و څنګه چې د نوم نه په ډاګه ده دا ګلسانګه چې کوم و دام یو تانیسي یا نسایي یا ښځینه آواز دی په پښتنه ټولنه کې زموږ په قبایلي سماج کې زموږ په دې خوشا کې چې زنانو سره کوم جور جفا زور ظلم جبر چې کوم سم کیږي دا په یو ډېر ښکلي انداز کې دا مخې ته دي د راوستو کوشش کړی و. زه د خپلو 15 کسانو مرګ د خیبر خان کورنۍ ته بخم. سینما یا چې هغې ته په ډیجیټل ورلډ کې سلور سکرین هم ویلی کیږي په اکیډیمیا کې یوه خبره مشهوره ده چې د دریو پړاوونو نه راتیره شوې ده. د انټرټینمنټ یو فیز یې تیر کړی دی، هغه انټرټینمنټ په دویم پړاو باندې انفوټینمنټ شو، یعنی د خبرونو د اهمیت مرکزیت په هغې کې راغللو، او بیا په دریم پړاو باندې اوس هغې ته د ایجوټینمنټ ایجوټینمنټ په پړاو باندې ولاړه ده چې یاره سینما یا ټول میډیا رسنۍ چې څومره دي نو هغه د ایجوټینمنټ یو حیثیت لري. زما حسینی او ما جبینی دارا توایا چستا سشی خراب شوی دی سا؟ زما مطلب داده چستا گرد خراب شوی کنه؟ دشمنه ده دریاب مگر مچ ده بده ده مچ نیاره او ده مرگ لوب غاری تا ده هیری بیم باشا آرتیس ما تو اکتر اینی I spent a lot of time in film industry, near about 50 years, more than 50 years. And my age is near to 80. No, that's not a good thing. Because the subject of the film, the book is about the Aslam Sahib. I will start the history of film. Film is not a good thing. فلم شروع شوی ده 1890 نه امریکا کې فلم شروع شوی ده. اینڈ ڈو یو نو اگر ڈیوریشن سم را ون منٹ کې وہ مطلب وٹ یو کین ڈو سب گورے تو زما اڑو منے فلم جوڑے دو پ لاہور کے یہ بدر صاحب والا جوڑے دو کراچی کے او ډیرو خلکو ته دا پتہ نشته چې سٹارٹ مانا شوې شو لاهور نه دی چې کوم فلم جوړېدو هغه پروډوسر مو ته چونکه د فلم کې یو بل اداکار او هغې سره بیا دي سمجھوته ونه شوه چې کوم پروډوسرانو هغه په ځای بیا زه دی هیرو واغېستم. حالانکه صحیح خبره درته وکړم دا کتاب کې ما ټول سره کې هغه انټرسټډ ان پښتو موویز مگر چاہے وہ اسٹارٹ ود اردو مووی آفٹر دیٹ تو مزے مزے دا کینوس اگڈوما خیر آگا چھ نصیب کسی نکلی چی مگر کہ فلم پہلے دگا ماتا ملا شو انفارچونیٹلی ماں سر چکم خلق دے ور نا ٹیکنیشین اگی سر دا فائدہ ہوا چھ ٹول ٹیکنیشین ہو نو اگر ٹیکنیشین ڈیر خا فلم جوڑ کو اور چھ فلم میں فسٹ فلم ماں ریلیز ہو امو فلم
ڈیو ٹائم باندې ریلیز نشو هغه سو وجوهاتو چې پاتې راغلم.